السلام عليكم ملینډه خبرې کې څنګه دې مم خی خیریت دې بیل گیټس کور ودانې کنه زړه مم ما کال دې زه ډېر غم درسره نشته ډېره مننه مم زه یو مینټې قدرې علم ما کال دې دپاره وکړو چې زه خفم یم ستاسو په دې بیلتون او خوشحاله یم نه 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 ویم دته داسې ده خوشحاله په دې یم چې تر دنیا د امیر ترین کس سره خوشحاله نه کنه ما د واده اراده کینسل کړه یوازې ما نه زما ټول ورکرو نه دا فیسبوک یې اوچت راخستې او کنه زموږ کوزال نه په نسوارو نه بکرانه پیدا کړو نو زموږ سره به سخت خوشحال شي ښځه خو په مال بلی اصل کې مم ته خپله خبره کې زما وسته مم زه خو مم بیا خو ټیک ده خو لکه ما یې که ایسه د هغه نه اول واخلی جي نو مم بیا زه قربان جي زه په سړه غزبانې مونږ نه جي مال عالي قدرې جاګیر پیسې ازبکه ځبکه ته خپل را ویل کې دلته خو نه نه دلته دا ریواج نشته دلته خو چې طلاق شي بچم وته نه ور پریږي زموږ قانون بل چاند او نه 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 جاګیر خو خپل لور له خلک ته ور کوي قضی له قضی له بیا طلاق نه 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 دا غیب کې سنې جی نه نه دلته پکې نه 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 میته په مشکل باندې زنانه لا سړی صرف چرته کون زاغي ولا کوي بس نو بس کته ته واغستم مې مونږ خو د پیسو خلک زه په خپل نور نه یادم ځان یادم بسری می غټه غټه کنه په نیویارک کې او بس د کر کر وندي د پاره په واشنگټن کې لګځي یو پوری بالکل حاضر مم خمه بس کور دی ودان خدای سي سره او زما سره ډیر مننه مم ډیر مننه